سلامونه مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی خوشاله یو چې په یو ډیر خوندور او تازه ادبي بندار کې له تاسو سره حاضر شوی یو کله کله دغسې ناڅاپي ناستې کیږي ناڅاپي بندارونه کیږي ملګري دوستان ناڅاپه راځي نو موږ هم غواړو چې دی همدغسې ناڅاپي له ځان سره میلمه کړو ستاسې لپاره ستاسې د مینې لپاره ستاسې د هنر د خړوبولو لپاره نو خوشبختانه نن راسره د غزني ولایت ځوان تان غزلبول شاعر او لیکوال هم دی او بیا په خاص ډول په ډیپلوما کې نو دا یو ځانګړی تجربه لري او ډیپلوما یې بیا نو مینوال ډېر زیات لري نو نن راغلی دی موږ هم ورسره ناڅاپي بندار لرو د نبشیرونه اورو خبرې اترې به ورسره کوو له تاسو مهمه دا ده چې د بلال کاکړ مرګي دې شي د شیرونو له تجربو خوند واخلئ بلال صاحب ډېر زیات خوشحاله شوم چې زموږ بلنه دې ومنله راغلی مننه مهرباني یې ولرته ښه راغلاس وایم ډېر زیات مننه ښاغلی عثماني صاحب سلامونه تاسو ته درز د ملي تلویزیون ټولو درنو لیدونکو اورېدونکو ته زه هم ډېر زیات خوشحاله یم چې تاسو غوندې قدرمن انسان سره په دغه خپرونه کې میلمه یم نو انشاءالله څه چې د مینوالو غوښتنه وي او څه چې ستاسو غوښتنه وي انشاءالله موږ به په پوره پښتنه مینه تاسو ته ډالۍ کړو کاکړ صاحب کله کله داسې کېږي ښه ځینې شیان ځینې وخت جالبه په دې وي چې ناڅاپي وي بلکل کلم یو ناڅاپي پیښه کیږي هغه د خلکو دپاره ډېر یو وهم لرونکی وي یو تاثیر غورځي نو دغه بندارونه د بې ناستې مشاعرې د لیکوالو شاعرانو ځوانانو سره ناسته ولاړه دام چې ناڅاپي وشو نو سخته خوند کوي ته به ورکړه زه ډېر زیات خوشحاله شوم ښه خو خبرې به وروسته کوو نو پیل کې درنه یو ډیپلوما ورم مخکې مې لیدونکو ته وویله چې دوی وایي چې مهرباني وکړي ورته وایي خوشحاله به شوم صاحب د غزنی ولایت ځوان او تکړه شاعر ښاغلی سلیمان راحل صاحب یو غزل دی وایي دومره غټ ګام شم اخیستی دومره غټ ټوپ شم اخیستی چې له غره ګام واړوم خو بې تا مرمه مرمه مرم چې درنه پام واړوم او داسې مې زړه وي پکې تنګ لکه بلا چې مې خوري داسې مې زړه وي پکې تنګ لکه بلا چې مې خوري لاړ شمه چېرته چې له غاړې تور ماښام واړوم لاړ شمه چېرته چې له غاړې تور ماښام واړوم ډېره مننه کاکړ صاحب شعر دی تاسې شاعر هم یاست لیکوال هم یاست ډیپلوما هم کوئ کوم یو به مشر وي تاسې پیسدی به ورکو شعر ویله ډیپلوما به دی مشر وي مخکې به ډیپلوما پیل کړي که نه شعر لیکل خوشبختانه باید ویم سي د ځوانو شاعرانو هغه ادبي انګیزه موږ او ډېر ځوانان دې ته اړ کړل سي موږ د شعر او ادب په برخه کې کار وکړو په ټوله کې ما خپل ډیلی ډیپلومې او شعرونه اورول سی په پیل کې ما ډیپلومې پیل کړلې او کله چې مې ډیپلومې پیل کړلې بیا د ډیپلومې هغه پورته ذوق زه دې ته مجبور کړم سی په خپل راشم غزل هم ولیکم نظم هم ولیکم او بالاخره د شعر په برخه کې کار وکم له هغه راپه دې خوا په دې خاطر چې ټولنې ته یو ښه انځور وړاندې کړو د ټولنې ناخوالې د شعر په چوکاټ کې راټولې کړو او ټولنې ته یې وړاندې کړو بیا مې نثر ته هم کار وکړو سي تر اوسه پورې په خواله رسنیو زموږ کوم لیکلي آثار نه دي نشر سوي نو انشاءالله تمام داسې دا به هم هیوادوالو ته او د ټولنې خلکو ته د یو مثبتې انګیزې ورکولو او د ټولنې په سمون او جوړښت کې نشر سي کاکړ صاحب تا ناخوالې وویلې ټولنې ناخوالې ته به له شاعرانو لیکوالو سره چې موږ ناسته کوو تل د هنر هغه د لارې لاروي چې څومره دي د هغوی هغه مینوال چې څومره دي د هغوی هغه سرلار چې دي همدا خبره کوي چې شعر هغه څه دي چې ټولنه یو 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 طرف ته بوتللی شي هغه ناخوالې له منځه وړی شي ستونزې رابرسېره کولی شي د ستونزو حل لار هم پیدا کولی شي یعنی ستا فکر باندې دا صحیح ده شاعر کولی شي چې ټولنې ستونزې له منځه یوسي یوه ډېره مهمه موضوع دا ده تاسو ته ډېر ښه معلومیږي ټوله کې شاعر ډېر نازک زړه لري ډېره وړه موضوع او د ټولنې په ډېر یو وړه ستونزه باندې زړه بدیږي د دې په خاطر باندې د ټولنې دا وړه ستونزه او د خلکو دا وړه ستونزه هواره سي دوی هڅه د دې کوي د شعر په چوکاټ یا د نثر په چوکاټ یا له مختلف ادبي چوکاټ څخه استفاده وکړي او د ټولنې ناخوالو ته رسیدګي وکړي په ټوله کې دا هدف دا شی ده د دوی موخه دا شی ده چې دوی له زړه نه ډېر نرم خلک دي نازک خلک دي او دوی د یو ټولنې یوه ډېره کوچنۍ ستونزه هم دې ته اړ باسي چې د هغوی لپاره حل لاره جوړ کړي نو بالکل دا د حقیقت انسانان په دنیا په ټولنه کې ډېر زیات دي او ټول له غوښو جوړ دی انسان زړه د انسان بدن دا ټول
ولی شاعر دوم رزان نازک بولی خلق باندې دوم ر نازم کی د دې سر زکه دا رقم ناز خلق باندې زان ډیر ډیر لوري یا ډیر پم ور مینه چې زه یو دسیو نازک یا دسی ناز طبیعت چی شی دی د بدن کی د فکر کی چې دا دوم رزان نازک بولی خلق تا ټول نه خو جنران شته لیکوال شته مختلف خلق شته او به خلق شو خیم د خبره ده ز فکر راس کوم ز دی یو شاعر او یا دی یو دی ادب البته مو شاعران نه مستل شاعران سره په غلاره باندې لارس موږ لپاره لوی افتخار ده زکه شعر او ادب یو ځانته نړۍ ده یو ځانته دنیا ده خو ز دی شعر یا دی ادب دی نړۍ دی ولاروی په حساب باندې په دې اند او په دې فکر باندې مسی دی ځکه ډیر لزړه نازک دی او لزړه نرم خلق دی سیدا د الله جل جلاله په خلقت کې یو ځانګړی ډله ماته کاریږي د انسانانو په ډله کې یو ځانګړی ډله ماته کاری ځکه د نړۍ انسانان کومو ګور په مختلفو برخو کې کار کوي ځینې خدای خلق دی کومو راسو دی دوی نظامی چوکاټ ته سیاغه لمخ سره ډیر زیات توپیر لري ډیر لمغنه لري نو په ټوله کې د ما پران باندې د دې انسانانو یو ځانګړی ډله د سیدی ته الله جل جلاله یو ډیر نرم زړه ور کړی ده او لکه څنګه ستاسو ول زر متاثر کیږي او هڅه دي کوي په خلکو باندې زر ځانونه ګران کی د ما په نظر د دې یو فطري او یو طبي البته عادت سي دا ککر صدا سوبني چې په ټولنه باندې ځان غټ بولی او ځکه د ما پران شاعر او د ادب د نړۍ یو لاروي دا د نړۍ کپټوله کې وګورو دا وس نړۍ سي تر ډیره کچ پوری د اقتصادي به روانه ده خو شاعر او د ادب د نړۍ یو لاروي دا د اقتصاد په ډیره ضعیفه طبقه کې قرار لري او په ډیره ضعیفه طبقه کې ده زه فکر دا کوم چې دی اصلا په دې شانو په قصه کې نه ده او دې ته فکر وکړم فکر کوي چې هنر شعر ویل شعر لیکل تاسو لیکواله مست خپل هدف ته په ورسه کې خپل هدف په لاس راوړي دقیقا لکه څنګه چې موږ مخکې یادونه وکړه د موږ یوازینی هدف د ټولنې په سمون کې ونډه اخیستل دي نو د ټولنې په سمون کې مختلف خلک له مختلفو لارو څخه ګټې اخلي خای موږ د ادب په چوکاټ کې د شعر په چوکاټ کې د نثر په چوکاټ کې یا د ادب په نړۍ کې وکولای شو د ټولنې په سمون یا د خلکو په سمون کې رغندلو رول ولوبو شاعر تر ډیرې کچې پورې داسې هڅه کوي سي دی د ټولنې ناخوالې په شعر کې په داسې بڼه باندې راټولې کړي تر څو هغه د ټولنې د وګړو په اصلاح کې یو رغند رول ولوبولی سي په ټولنه کې که موږ وګورو ډېرې زیاتې ناخوالې موجودې وي خو یو شاعر کولای سي چې هغه په د شعر په چوکاټ کې راټولې کړي خلکو ته یې وښيي تر ډېرې کچې پورې سي موږ تاسې خبرې کوو یا د ټولنې له خلکو سره خبرې کوو همداسې عادي خبرې په خلکو باندې تاثیر نه کوي خو شعر سړی دې ته مجبور کوي چې هغه واوري سړی دې ته مجبور کوي چې هغه وایي او بل اخر تر ډیر کچ پوری خلک د انګیزه ترې نه اخیستلای شي چې بل اخر دې ټولنې په سمون کې یو وند ولري سا دکلمن نور بلال کاکر دغه دکلمتور مړي لري دکلمن کې خبر ور سره ډیر نه کوي ځکه ډیر زیات خبر لري خبرو شروع کوي ټول پروګرام باندې خبرې ښه مهرباني وکړه دغه سره یو دکلمن شریکه دا څه ده عثماني سپسي مختر ډیر کچ پوری د موږ د شاعري او البته د دکلمن داست سیمور لزه نن نه کو دا شاعرانو کې توپیر دی زیاتره شاعران دا اصلا قلم او کتابچه نه لري او زیاتره بیا داست دي سی پرته له قلم او کتابچه نه کوله مو یې اغه ډاله سی پرته له قلم او کتابچه سی دکلمان اس کوله نو زمنګ دا فکری کله کله زبیا دي ځان دا برخه کوم ځان نیمه نه هیڅ مشیر په یاد دی نه لګ میا شي نور نه ریږي نو کوشش کوم مسمدا میزان سره دا کتابچه نیولې څنګه وي مغز دي کنه بالکل مطلب مهرباني وکړه نو موږ به در اهل سی بیا هم یو غزل ډالې کو زکه تر ډېر چې متشي وي شیرونه دیده وو وای هندۍ سندره وي ته هسې په زړه ښه لګېدې هندۍ سندره وي ته هسې په زړه ښه لګېدې او کاڼي زموږ سر ته راتله ته په مڼه لګېدې وای وای څومره دې هندۍ سندره وي هندۍ سندره وي ته هسې په زړه ښه لګېدې او کاڼي زموږ سر ته راتله ته په مڼه لګېدې او دلته نو کومه ناروانه و چې نه کېدله دلته نو کومه ناروانه وا چې نه کېدله الزام ته په مقدسه لپټه لګې دي او ورانی ویجاړوي د ژوند پکې هرڅوک پر زیدل ورانی ویجاړوي ورانی ویجاړوي د ژوند پکې هرڅوک پر زیدل نصیب ته وي
چې په هر ځلی په خوله لګې دي او عثماني صاحب وایي زما په ذهن کې جوړ شوې څېرې هم غلا کې دي زما په ذهن کې جوړ شوې څېرې هم غلا کې دي بالکل او بی اجازه به د بی اجازه به د هر خار په دیواله لګې دي او وای زما په ذهن کې جوړ شوې څېرې هم غلا کې دي زما په ذهن کې جوړ شوې څېرې هم غلا کې دي او بی اجازه به د هر خار په دیواله لګې دي او ورسته باندې عثماني صاحب وای سترګې په سترګو نه ورتلې زړونه خو ایسته کېږي سترګې په سترګو نه ورتلې زړونه خو ایسته کېږي او حق او ناحق به ورور پتاته پتر بر لګې دي حق او ناحق به ورور پتاته پتر بر لګې دي څومره لږ ولی د پردی شاعری لري انتخاب تاسو ماشال خپل هم شاعر یاست تاسو څنګه ګوري په پردی شاعری کې هڅه دي کوم سي د شعر په برخه کې داسې کار وسی سي خای دې ماشیرونه یو دکلماتور خې دکلمه کلای سي هغه به الته خپل ځان لپاره کار وکولای سي زه به دلته دی بل شاعر لپاره کار تر ډیر کچ پوری دغه شاعران او کوم مینوال سي موږ په ټولنیزو رسنیو کې لرو دی اگر سي موږ په ټولنیزو رسنیو کې ډیر دا شاعران نه دي خبر کړی خو بیا هم تر ډیر کچ پوری سي یو دوه ملګری دوستانی ګوري ډیر زیات موږ دې ته حڅوي او ډیر تاکید په مای دې کوي ست کوشش او حڅ دې وکه سي تاسو خې دکلمه وکړي ځکه موږ ته خو نه معلومیږي او دوی موږ ته وایي تاسو ته دکلمه ښه لري او تاسو دکلمه ښه کولای سئ نو تاسو تر ډېره پورې په دې باندې کار وکړئ چې تاسو ښه دکلمه وکړئ ځکه ما هڅه کړې او خپل شعرونه خو هم پرېمانه دي سي بلال کاکړ صاحب خبره کوي کوم کله چې د شاعر نه پوښتنه کوي د هنرمند نه یا د هنرپال نه یا د هنر د سرلارې نه هغه نه پوښتنه کوي ته به نه هغه هم دا خبره کوي چې زه غواړم ټولنې ته کار وکړم هنر ته کار وکړم ادب ته کار وکړم نو دیم یو لامل کېدلی شي تاسو غواړئ ټولنې ته کار وکړئ ټولنه کې طبعا ملګري راځي دوستان راځي شاعران راځي ټول هېوادوال راځي یعنې هڅه همدا وي که نه بالکل چې تاسو ټولنې ته کار وکړئ ټولنه تاسو ته کار وکړي او دغه هنر یا دغه ادب ټول یعنې بشري کې پرمخ تللی په دې هیله ښه وخت هم ډېر کم دی او کله کله همدغسې کېږي نو هدف مې همدا و چې لږې خبرې وکړو خوندورې خبرې وکړو ښه تاسو لیکوالي هم کوئ لیکوالي په کومه برخه کې کوئ تر ډیره کښ پوری د لیکوالي په برخه کې زه لنډې لیکنې کوم خو لنډې لیکنې ما تر اوسه هم په ټولنیزو رسنیو کې نه ده خبره کړې ما ځان سره ساتلی زه تر ډیره کښ هڅه دې کوم یعنی دا خبرونه کېدای سي لومړی ځل لپاره مینوال وګوري او دوی حیران هم په دې څنګه موږ نه ده کتلي خو تر ډیره کښ پوری زه هڅه دې کوم سي کله هم موږ یو لیکنه وکړو هغه باید له داسې یو لیکوال سره شریک کړو چې هغه په هغوی کې کافي تجربه ولري تر څو هغه لیکنې ګټه واخیستل سي لیکنه په دا شکل تعبیر نه سي کچیر مو یو لیکنه وکړو زحمت ور باندې وباسو په خاله رسنیو باندې نشر سي او څوک ګټه نه پورته نه کی دا لیکوال لپاره خنه ده او دا راز دي ټولن لپاره خنه ده هغه څوک سي لولي دی غوي لپاره خنه ده تر پټوله کې باید لیکنه داسې جوړښت ولري سي ټولنې په سمون او دی انسان په جوړښت کې تغیر او بدلون راوستلی سي او تر څنګه البته سي دی ناول دی لویلم ز ډیر زیات مینوالم او ډیر ناولونه مم لوست دي نو د دې په خاطر باندې سی ناول زیات مینا لرم خپل مینوالم شروع کړی دی سی کو وګور ان شاء الله دی شپته 15% په کارونه پای تر رسیدلی دي خو دا سی د ورځنی چار یا ورځنی مصرفیات موږ ډیر دی ادب برخه ته نه پرېږدي تر څو په یغه برخه کې کار وکړو خو هڅه به همدا وي سي بالکل دقیقا وکولای سو په هره برخه کې ټولنې د خلکو لپاره خدمت وکړو ښه شعر په کوم پورې اخري پوښتنه دا کوي بیا نو شعر ورو خبرونه ختمو د شعر په کوم پورې کې کار کوي غزل لیکي څلور ورځې نظمونه خپله تر اوسه پورې ما یوازې غزل نظم کار کړی خو هڅه مې دا ده ځکه زه فکر کوم ښایي غزل او نظم نسبت ټپی او ټپیزي او دغه شیانو ته سخت بکا کړی هغه ډېر کار سی غواړي د ما په اند باندې هغه به نظم او غزل وي نو تر ډېر کار د ما په اند باندې څوک په غزل باندې کار وکولای سي او په نظم باندې کار وکولای سي هغه ته به نور شاعر اسان کېږي په پای کې د نیو غزل اورو مې رواني وکړي نو تاسو غوښتنه مو کړه دا ځل به نو خپل غزل درته وایم البته نو ښه عثماني صاحب غزل دی وایي دخل کو منز کې زمانم ما اخله پرېګ دنو څه کوي دخل کو منز کې زمانم ما اخله پرېګ دنو څه کوي او زما چې ذکر کیږي غوښ کنه و پرېګ دنو څه کوي او
ستال خمار و سترگو زار شما بلادی واخلم ستال خمار و سترگو زار شما بلادی واخلم او تا پری رانجل گوا پریگ دنو چه یکی دیر علی ده ده یزل بیا ویا ستال خمار و سترگو زار شما بلادی واخلم تا پری رانجل گوا پریگ دنو چه یکی او زب در گورم ترا گورا در قبل خاطر دمر زب در گورم ترا گورا در قبل خاطر او تسترگی ما پتوا پریگ دنو چه یکی او اسمانی سیب وی زب ترکلی ندر زم ته هم جر راوزا زبا ترکلی ندر زم ته هم جر راوزا او ما شومان مخه بروا پریک دنو چه کوي سمه خراز او ورسته بندي وای ته خو چی لاړ شي پسی لاړ شي وکا کړ ګلابا او انزور دی مورانه وا پریک دنو چه کوي انزور دی مورانه وا بلال کاکر صاحب لطاڑی رضیات مننه ان شاء الله که وخت بیا د پناول په لند کې ستال په نصر کې کار کوي پاغي بم باس کو په شینو باندې باس کو دا چې وخت کم دی ډیر زیات مننه ان شاء الله وخت بیا راځي او ژوند زندگی هنر دلام ستال او تازه اوسه ډیر زیات مننه می تاسو